د هرات سیمایي چارواکي د دغه ولایت په اسلام کلا ګمرک کې د پراخي اور لګیدنې رامنځته کېدو خبر ورکوي. د هرات پولیس د وحید الله کتالی شنبه رسنیو ته وویل چې تر اور لګیدنې وروسته د ګاز او تیلو لزګونه ټانکرو چاودنه کړې چې په وینا یې اور لګیدنې نور هم پراخه کړې ده. د هرات پولیس د وحید وایي چې د دغه پراخه اور د مخنیوي لپاره لازم امکانات په لاس کې نه لري او زیاته کړې ده چې د مخنیوي لپاره یې له هرات سره پر پوله د ایران له تایبیات ښار څخه یې د اور جون کی موټرو یا اطفایی د مرستې غوښتنه یې کړې ده. په سیمه کې یعنی شاهدانو هم په اسلام کلا ګمرک کې د پراخې اور لګیدنې خبر ورکړی او زیاته کړې ده چې تر دا مهاله یې د پولیسو اطفایی په کنټرول نه دي توانېدلي. تر دا مهاله په دغه اور لګیدنه کې د ځاني زیان په اړه راپور نه دی ورکړل شوی او دا هم معلومه نه ده چې څومره مالي زیانونه یې اړولي دي. د هرات اسلام کلا ګمرک په جنوب کې د ایران پولې ته نږدې پروت دی. چارواکو تر دا مهاله د دغه اور لګیدنې رامنځته کېدو د لامل په اړه هم څنډې ویلي.